مخکی آیت کریمہ کی دو کافرانو ذکر شو او داغی او صفت بیان شو دو دین متعلق کی دینی نصوص دی باندی الوستلی کی دیشی پا دی اثر نکی ناغی دنیای حالت شو مزید ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃن دیم دنیای حالت شو ولہم عذاب عظیم دے اخروی شو عجیب دی طریقہ باندھو لگے آسان بشی او سو اعتراض بم پہ نہیں بیاخ دا په داسې حالت کې دي چې خبره پہ اثر نه کوي او دا ختم الله علی قلوبهم دا دی لا یومنون دا پارا اکثر مفسرین وی دا علت تے او مونږ وایو نه هغه ځان له مستقل صفت شو دے مستقل صفت شو بیا به اعتراض نه و بیا من خلاصی کی خدا رے چلے گا آسان بشی کیونکہ چلا یومنون دپارہ ختم اللہ علی قلوبہم علت شی دا مبتدعین اور بعضی ملحدین اعتراض کی چکل ختم راغل دے اور اللہ نسبتم دل تزان توکو ختم اللہ ہو نو دا عذاب بیا ولې ورکی دا خو ظلم دی لکه لیوانی دی لیوانی دماغی کار نه کوي دا خو معذور دی د ټولو په نیز نو داسې د ده په زړه چې ختم ولګېدلو مهر ولګېدلو نو زړه چې کار نه کوي او سړی لیوانی اتو ته شب دین دا کار وکاو دا کار وکاو چې نکی نو وحی ټکه سزا ورکه دا د ټولو پولیس دا ظلم دی دلته دا یو مشهور اشکالو چې صفاتی کی او دا غی د پاره علت نکی نو دا اشکال با لگ آسان شي کہ بس ایمان روڑی دا دی خپل یو عمل دے بد با ایمان دی واز و نصیتم پہ اثر نکی نو دا دی ایمان روڑلو دا وجنا او نصوص تا دا توجہ نکولو دا وجنا اللہ والا پزل مہر لگاو دا دویم صفت با پدی طریقہ جوڑ کی ادا با داغی سزا شی دنیا کی ناغی اعتراض بس ختم شخ لکالتا مگوی ادا خیستا کارونا کہ دنیا کی تا تسملو شو اولائک علی ہدی من ربہم آخرت کسی ملو شو اولائک هم المفلحون دلتا دا قبیح کار چی دکھاؤ چی کفر دکھاؤ او نصوصو لدی توجہ نور کولا ایمان دے نرولو نو ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم دے دنیای حالت شو سزا شولا اولہم عذاب و نظیم دے اخروی حالت شو دا والآخرت کی سزا شولا
دی معنا باندې به بیا آسان شي. او چونکه اکثر هم بس دغه ویلې دي دیو جن کو ته ډیر وی نه نه تمره مفسرون ویلې دي دا د ما قبل د پر علت ده. نو بیا اشکال لیک ډیر سخت شي. ختم دا معنا چې واضح کونو هغه اشکال به سره بیا د فشي دا مو چې دومره مفسرونو دغه معنا کړی چې د ما قبل علت جوړ کړی ولې دي اعتراض تا او دی شبهه ته خیال نه اوسه نه وو او چونکه اخو علما وو دا بعضونو کتابونه چې ته ګورې نو اشکال به پکې تا ته ښکاري خو هغې ته نه ښکاري په دې وجه چې هغې سره جواب وي جواب ظاهري نو هغې وي د دې اعتراض جواب ظاهر دی او په یو شي چې اعتراض وشو او اعتراض نه چې جواب وشو نو دا داس دی لکه کلا اعتراض اړو د اعتراض شوی نه دی. پښتو کې متل دی مړه خېټه پارسي وي که نه د هغې باب نه دی چې هغو علما دي دا نور موته د ځان غوندې ښکاري نو دې وجه نه هغې دا خبره کړې اعتراض ورته ښکارېدو خو جواب هم ظاهر دی. ختمه په معنا چې پوه شي خبره به ته اسانه شي د اعتراض جواب په خپله راغې حل هغه په ډیر ښایسته انداز کې وشو نو چونکې هغې ته د ختم حقیقت معلوم و نو چې د ختم حقیقت معلوم شو نو د لا یمنون د پاره د دې علت کېدل هم واضحه دي. بیا ابتدا کی مونږ وې قران کریم کې الفاظ مترادف دي چې هغه ته مترادفات القران وې او مثال کې مونږ دا ذکر کړو قرطبي هغه دلته یو تفصیل کړی دی یوصف الله تعالی قلوب الكفار بأوصاف مختلفة د دې کافرانو د دې زړونو الله مختلف اوصاف بیان کړی دي نو اول اصل کې هغه ولت یو خاص ترتیب ورکړی دی چې هغه وی غفلا د دې زونه په غفلت کې پراتی دي. سوره کهف کې به وي اعراف کې وي سوره نحل کې به وي د دې زونه انکار کوونکي دي سوره فتح کې وي حمیت الجاهلیه ضد او عناد نه ډک دي سورة توبه کې وی انصراف عن الحق دا د دې زونو صفت دی چې چرته حق خبر اوخري نه منی. سورة زمر او دا ورپسې دې صورت کې لګرستو قسوت روي قسوة القلب. سورة انعام کې با موت روي موت القلوب د دې زونه مړ دي. آل عمران کی وی زیغ کاغذی داور پسی منافقان و باز کی وی مرض فی قلوب مرض تضییق القلب کلا بران او توبا و ختما سورہ محمد کی وبیا على قلوب اقفالها قفل رولي نو دا تبا و ختم چه دام جدا جدا که
دا قفل به بیا دیار لسم شي هغه دا دوار یو شمار کړی دا دیار لصفات دي دي د زونو او موږ وای دا سي تکلف دي دا ټول یو شی کا مترادف کله کسین چې هغه قول کړي چې توبه او ختم یو دي قفل دا یو شی دی ران رین زنگ دا ټول مترادف الفاظ دي دا بعضی لکه دلته لا یؤمنون وی دا انکار انصراف حمیت الجاهلیه زیغ دا دغه اوصاف دي چې دا بیا په دې باندې بنا دي نو دا مرض چې مرض څه دی مرض امتقه دی ختم پر راغلی دی نو دا ختم بیا ډیر راغلی توبه هم ډیر راغلی ده او دا نور لږ لږ دي بیا نو چې دا ټول یو شی کې مترادف بشي آسان بشي او دا نور په تفریقه نو الله د دې په زړونو مهر والے حاصل مانا دا شو تب مانا مهر دے ختم مانا مهر دے اور ران زنگ دے دام دق شے دے مختلف الفاظ دی حاصل دے ٹولو یو دے ابن جریر آغا دا سٹی رو گے تفصیل کرے بیائی فل حاصل ان زنوب تتتابعت للقلوب اغلقها واتى الختم والطوب من الله تعالى فلا يكون للايمان اليها مسلك ولا للكفر منها مخلص نطبع الله يا ختم الله دغا اخر کی چکم راضی کلا برانا على قلوبهم ما كانوا يكسبون ندغل تبیا سوره تدفیف کے اکثر و مفسرین هغه حدیث دغه ذکر کړی ځکه دا کې لفظ دغه د ران ذکر دی او تفسیرم دا غې دی نو ځکه حدیث هم ال تراوړ دی او چې موږ ټول یو کړلو نو هغه یو تفسیر چې راغی نو ټول په خپل واضح شو نور قران کریم خپل ځای په ځای بیا د عمدغه ته اشاره کوي کلا برانا علی قلوب ما کانوا یکسبون ما کانو یکسیبون وانی بی ما کانو یکسیبون ما حدیث آل تکی پا دی طریقہ باندھ رہے ہیں دا خود ابتدا کی مگی تو المعانی دی دل تخا دا پستر گنخ کاری حدیث کے راضی سڑے گناو کی دی زلے باندیو تور داغو لگی دا دی گناو نو دیر بد آثار دی یو پاگے کے دارے چیز لبانی تور داغو لگی نکو دی توبہ باسی اور توبہ اللہ قبول کی راگ داغ ختم شی کسی چھو گناہ ختم شی دا سو سر راگ داغ ختم شی دیتا سقالت القلوب زل صفا کول او کنا تو توبہ نو باسی یا دی توبه په داسې طریقې چې توبه نه د الله نه قبلې نو یو ګناه دې وکړه یو داغ پو لګي بله ګناه دې وکړه بل داغ پو لګي بله ګناه دې وکړه بل داغ پو لګي داسې حلوم مجرح نو دا یو حتی ورسی چې زړه ټول داغي شي نو چې دا زړه ټول داغي شو نو دینې تعبیر پر ران سره مکو دې ته توبه وایي دې ته ختم وایي دیتا مرض وی دیتا مرگ وی دیتا قسوت وی او دا معنی و سر یاد که
روستو سلور مقاماتو کې با د دې تشبیه د مړو سره ورکی چې دته خو د زړه حالت بیا وی چې زړی کې کوم د غيو زړه دی چې زړه ختم شو دې مو سره ختم شو نو ځکه بیا تشبیه د مړو سره ورکی چې دا مړی دی انک لا تسمع الموتى نا په طریقه د ترقې دی سورہ انعام کے پکے لگے اختلاف دے والموتا یبعثہم اللہ او نحل روم فاتر کے علت اتفاق دے چالتم تشبیہ دا ہم دی مراد دی مڑو سرے والے تشبیہ ورکڑے دا اصل کی تشبیہ ہے دی زڑنو دا کچھ زڑن مل شے سرے مل شے ناغم دے باب نرے دا الله مړ کړی دی دا الله ولا پزړه مور والے دی الله ولا پزړه زنګونه راوستي دی الله ولا زونه بیمار کړی دی دا ټول یو باب کا اسانه خبره شولا نو دا جزا شولا د دې د عملونو جزا شولا جزا په دغه طریقه راځي ځکه ما ته مفسرین ویل دا علت ته نو چې علت شو معنی د چې ګناونه کول زړی زنګی شو دینه بعد کو ته تا دعوت ورکه په خواسه نه کوي غوړ منګې دې منګې چې دا خوشمونه به په خواونی ول یا به غوړ کو بوج نه به اچول هغه پینو ټینګې دې نو د دې زړه هم غوړ منګې جوړ شو اثر پینې کوي یو ساس کې بو کې اچم لاندې سي خراکاږي نه چکله منګي غړ کې ولټه کې نو دا کسب د دده او نتیجه په الله متفرقه ای لکه سین چې عذاب ورکول دی کنه په اخرت کې او غیته څوک ظلم نه وي نو دا په دنیا کې او له دنیا کې عذابونه دی نه ته څوک ظلم نه وي کنه عدل دی نو دا د هغه یو نمونه ده محاسلم آغا جوڑ شو چو مونگی داد دی صفت دے او صفت دا صد وجر آغے دا دی دا بدو اعمال دا وجر دے بدو اعمال دا وجر دے حد تا ارسی دلخ چی مان روڑی دے مناسبت باندے آغی کوئی چو دا علت تے نو دے کسو مشکل نشتا دے خوچ سوک دا دے حقیقت نا ندی خبر چو ختم سا شہ دے توبہ سا شہ دے او الله یې ځان ته نسبت کړی دی او موهر یې ولې په زړه لګاو بیا وته ایمان رونی ایمان څنګه رونی وای نه دا خو د هغې سزا ده د ولې داسې کارونه کول چې د هغې د وجه ته دا سزا میلو شوله دې سره اشکال دفع شو بالکل ختم شو دا نور ما ته وې دا سمرا چې مونږ ذکر کړل دینه علاوه دا نور ټول د دې د زړونو چې سمرا احوال دي د دې ټولو دغه مثال دی چې دا زړونه دا مړ شوي دي دې کې چې کوم طاقت ته د اخذ هغه تی ختم شروع نو ته یاره وګوره دنیا کې وګوره سمرا پوهه دی ناشنا ناشنا تجربه کوي ناشنا ناشنا کارونه کوي سنس دانانی وګوره دا فلان کی وګوره او سیاست دانانی وګوره نا خو الله ویلی یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا و ظاهری ژوند د دنیا خو ډیر خپوی کی دا علم شته وسره پاغي کی ظلم مړ نه دی پاغي کی ستر گمړی نه دی پای کی وګونه کار کوي خدا د دین کارونه ته مړ دی نو الله ما خو دین کار له پیدا کړي نو چې د دین کار نه کوي او دا نور کینو کوي کنه دا خو الټه پتا باندې وبال دی بوج دی نو چې کوم اصل کار له پیدا شو اته نه اخلي دا نورم کلا کار دی د دین نور اورېدل ان اورېدل برابر کړل دا ته اوره کنه پوهېږه کنه هغه پویا نه د الله په نسخه
نو دی وجنا دی تھے ہم دا دمرا اوصاف ور کر چہ دا بالکل لیوانی دے دا مر دے دا دی جنا آغا آخر پوری چلا جی دا ٹول بم دا یو مقصد دے آغا یا تونو کی چکم مشہور اشکال دے بازی پاگی نپوئی گی دی جنا دا ذہن کی کہہ دے چہ دا ٹول تشبیح بانی محمول دی دلتم تشبیح دا دا زنی چہ کارے پیدا سی مہر لگو خوا دا مہر نہ مہرم دغه دے او کو تو زڑو کولاو کی پاگی تا دا داونا نخ کاری خود دغه قوت سلب کول دین اصل کے تعبیر پا ختم سرکڑے تو بے ران وغیرہ سرکڑے دا ٹول معانی دی ختم اللہ علی قلوبہم بالکل بے خوت اصل مرکز دا علم خزل دے کنا نو چھ ظلم اور زیادہ شو دیو پس کوئیش ایک مات مثال دلی ونی ذکر کرتا دلی ونی ظلم اور زیادہ شو دے آخو دا بیماری دا وجنے ظاہری بیماری آدھا باطنی بیماری دا آغا تکوینی دنیای بیماری دا او دا دینی بیماری دا پاگے دتا سزا نہ ملاوی گی پاگے دے مجرم نہ دے او پدے باندے مجرم دے گنہگار دے پاگے معذور دے او پدے معذور نہ دے دا فرقو نہ دے مہر والدے اللہ پزنو ددی وعلا سمعهم او پغوگنو دا دیبا اسطلاح کی دوارو سر ختم رازی او علا ابسواری مسترگو سر غشاور رازی حاصل دا دی طولم دا غیو دے نوزک دے سر بیا پردی چھو دی پسترگوی پردی دی او پغوگنوی مہر لگی دل دے دا اسطلاح سر تعلق ساتی نور حاصل دا دوارو یو دے چھ بندی دا حق اور دلو ناخر دواړو قواتو متعلق پرون مون خبر وکړو چې دا دواړه ذکر کوي چې کوم دینی علوم دي د دې د دوو قواتو سره تعلق دی نو دا دواړه ختم دي مرکز هم خراب دی او چې په کومه لار وته تلل کیږي هم خراب دي کنایه د کامل ختمېدلو نه نو ځکه ایمان نه وروړي د دنیایي حالت شو ولهم عذاب عظیم د اخروی شو دی دا پارا عذاب عظیم دے معنی پا آخرت کے دا دی دوی مڈلی حال شو چکلا دا مومن مقابلہ کے قرآن و سنت مقابلہ کے کنا او پا دے بانے قائم و دائم منو دا حال بدی دی حالت تبرسی ومن الناسی من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين ورنگو دا غدرے مڈالا دا دیتا منافقان ہوئی جدو چونکہ پی جندل گران دی مشکل دی زکتا تو استعمر گرے ما آغلا چلر چی آغا تو استعمر گرے ما دا لگ مشکل جوڑ شگا دا بو سنگ پی جنی پرون تمام مطل ذکر کا پختو کی چوی دا دلستونی مار دیا دا نزان بچ کولو مگران دی دا دا پی جندلو مگران دی دا دا تکالیف دا آغا پا نسبت باندی دا دیر دی و پا دغی مناسبت دل لگ تفصیل ور گئی دا زیوز آغا رکو آخر پورا ٹول دا دا بیان دیا صرف یہ اختلاف با پاگے اولی مثال کی لگ ذکر کو نو ٹول دا بیان دے دمرا تفصیل ہو لے پدی مقدمہ کے ورکو روز تو لاغو رویا ومن الناس روز تو ہم پدی صورت کے دا باب الحج چراشی کا نا التبا سلور قسم ذکر کی چه دوو تا سعداوی او دوو تا اشقیاوی نو داغی ذکر بم کی گی من هم من هم
نو منهم ومن الناس او بعض الناس دا ټول یو شی دی کوم من بازیه دی کنه نو دا سی خلکو غلطه مشوره کړی چې دا په موزه د قباحت کې راځي نه دا عام دی خوبی او حسن دواړو ته دا استعمالیږي کما تیل ته غسلور واړه مشترک دي په دې کې ومنهم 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 دا بعضو اصل کې بخاری سره دشمنی ده هغه بعضی کې چې په احناف رد کې نو کله په شوافی هم کوي کنه دا ځنه چې دې دشمن دی خو چونکې دلته اوسېدو دلته کې خو شوافی کم دي احناف ډېرو په دغه مناسبت باندې د دین لږ تنګو د دې مسائل ورته ډېر معلوم نو په هغې رد کوي نو هغه وایي قال بعض الناس نو دوی وایي د جمله د قباحت راوړې ده او دا موږ ته ډېر په بد نظر ګوري او موږ په بدو الفاظو باندې یادوي ځکه چې دلته الله ویلي وه من الناس دا مماغه دی که نه بعض الناس نو موږ ویلو خو قرآن نور هم وګوره که نه اصطلاح عربی وګوره احادیثو کې هم دغه څه شته دا عام دی هسې دشمنۍ ته دې بډې راښکلي دي سمه خبره هم روانې دا د قبعات په ځای کې نه دی دا لفظ عام دی دواړو ته استعمالیږي نو ومن الناس بعضې په دې خلکو کې مانې درېمه ډله وګوره من یقولو هغه څوک دي چې وایي آمنا بالله وبالیوم الاخر مخکې موږ وایي شعبې د ایمان خو ډېر شي دي خو د دې ټولو نه تعبیر کول په یو وخت کې خو ګران دي چې زما په دې هم ایمان دی په دې هم دی په دې هم دی په دې هم دا چې اووه اویا واړه شمارې خو ډېر وخت کې تېرېږي که نه نو د دې ټولو حاصل هغه څه دی ایمان بالله والیوم الاخر احادیثو کې مراد من کان منکم یؤمن بالله والیوم الاخر معنی سو چې پوره ایمان والے نو دا خو منافقان او ډیر سیاسیان دا چی د چی د خبرې زده کړې وي نو دا د ایمان کامله تعبیر په دې طریقه باندې وګو چې موږ پوره مؤمنان یو هیڅ یو شعبه د ایمان داسې نشته چې موږ دغه نه انکار کړو دا د دې غو سیاست ګوره نو دی به وایي موږ ایمان راوړی په الله او په ورځ وروسته نه دا ښه خبره ده که چې یو سړی وي ما ایمان راوړی پوره ایمان مې راوړی دی نو الله وایي نه وما هم فی مؤمنین دا مؤمنان نه دي هلته وایي لا یؤمنون دلته وما هم فی مؤمنین صرف په تعبیر کې فرق دی نور حاصل ټول یو دی اغم به ایمان دی دام به ایمان دی اغم ایمان نروړي د ایمان توفیق ته سلب شوی دی دیم ایمان نروړي د ایمان توفیق ته سلب شوی دی ولکه حالته کفر کې موږ دوه قسمه ذکر کړ داسې منافقت کې دوه قسمه دي دیکھ بعضی عنادیان او بعضو اصل ډله بازی د وجنه د ها سره به ها ملاوو او یاد د جهالت د وجنه منافقت کو چیرو دا وسوب لکه بعض د خبر کې یو تم خو دیم خو وینو دا منافقت دی خدا غو جهالت د وجنه راځي کنه نو دلته بم اغا تعبیر یاد ساته چې بعضی منافقان لکال ته موږ فتح مکه کې قطور کافرانو ایمان وروړو ما سیوا د سرورو کسانو پای کېم دوه وروړو دوه مړ کړل نو منافقان مدینه کې آخر کې سب په دې منافقت کې مړ شو لکه عبدالله ابن ابی ابن سلول سورې توبه کې ورایشي او اکثرو بیا ایمان راوړی دی ډیر کم پکې پاتې شوي دي وما هم بمؤمنین کې چې هلته کې مې اعتراض وا دلته هم دی خو هغه جواب به وکړي بس خبره بخلاصه شي
دا ایمان د دې دا ایمان ایمان نه دی او ما هم بمؤمنین نو دلته پته ولګېدله اور ماته اوسته وې چې ایمان کې مذاهب دي کنه پای کې یو مذهب والدی کرامیه وته وې او د دغه حدیث نه استدلال کوي چې من قال لا اله الا الله دخل الجنه بس حدیث کې ویل چې لا اله الا الله دا جنتی دی وایته ته جدو وې امنا بالله وبالیوم الاخر او الله وینا دا بې ایمان دي دا ایمان د دوه قابل قبول نه دی دغه مذهب خو بالکل ظاهر الابطال باطل والد هغه بالکل ظاهر دی بس دې مولیان دام ځان ته مولیان وي قران ابتدار خبر نه دی چې بیا خو بنا ستا په مذهب ټول منافقان دا مؤمنان دي او ټول يهوديان مؤمنان دي ټول نسوارا مؤمنان دي دا اقرار خو ټول وکاو چې لا اله الا الله هغه وی ایمان دا اظهار باللسان دی بس چې اظهار دی وکړو چې مؤمن یم او لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وی بس ته مؤمن شو وانا تا خو بالکل خطا مذهب دی ځکه منافقان وی امنا بالله وبالیوم الاخر الله وی دا بے ایمان دی دی ایمان ایمان نه دی ولې دا ایمان زړه کې نشته دی رسو سوره حجرات کې بم وی سوره توبه کې به یو ناشنا تفصیل دته و کې یی دی نور خبره وګوره چې په خله دا غي اظهار کوو په ځل کې هغه نه وی ورن موږ یې بعضی افعال افعال قلوب دی زړه سره تعلق دی د ایمان تعلق اصل د زړه سره دی دا په زړه کې پروت ته په خله روزي او پاندامونو باندې خور شي سلف وبنيز نو ځکه هغه وی د درې واړو تعبیر دی چې اعتقاد بالقلب دی اقرار باللسان دی او عمل بالارکان دی نو دا یو خو دلته ختم کو چې څوک وی چې په خله دی سره په داوی بالکل خطا دی دا خو د منافق ایمان دی او دا خو الله اوله مرحله کې ختم کو چې وما هم بمؤمنین دا ته وی مذهب د کرامیو ها دا به صفات اول مشي چې دا بے ایمان دي دا ایمان والا نه دي نو په دې اظهار کې څه فائدې دي اظهار ولې کوي چې وسړي ایمان نه وروړي نو لکه څنګه مخکنی ډلې کافرانو وی الکه زه ایمان نه وروړم ستا خبره نه منم غدي دې داسې وای کنه وای نه دا سیاسيان دي دا چل کوي نو دا به دویم صفت شي یخادعون الله والذین آمنوا دا په دې باندې دوکه کوي نو دوکا کئی دا اللہ سرم و دا مومنان سرم خدا اختو کم دا غمانا مونگا دوکا کو خان نو دوکا زمونگا عجمو کم دا مشهور ده چې دوکه هغه چا سره کیږي چې نه پوهیږي من لا يعرف البواطن نو دا الله سره څنګه دوکه کوي دي بعضو دا اعتراض جوړ کړو خو موږ دې اعتراض ته ضرورت ځکه نشته لري چې دې باندې غوته د منافق او د مشرک او چتواله بیانې چې دې کې عقل شته دي مشرک سړي کې عقل کم ځنی په مشرک او منافق کې عقل نه زکا الته وی زړه ختم شوه دی دلته وی فی قلوبهم مرض دا ما غا تعبیر دی حاصل ما غا دی لفظ جدا راو نو چې د سړي زړه دی حال تر رسیدي نو په څه پویږي هغه د الله حقوق څه پیژني نو دغه اعتراض ته ضرورت شته نو دی جواب ته ضرورت شته مشرک کافر منافق وی داسې
چې الله خپل د هغه ذکر کوي دنیوي امور باندې خو پويږي دینی باندې نه پويږي نو دا هغه کوي ظاهرا خپل کوشش کوي چې نعوذ بالله لالم دو کوي ورکوم پښتنو کې متل مشهور کړه خزی ته وی الله مم دوکا کوم مولا مم وی دوکا کوم نو په دې کې دفاع ته ضرورت دا مشرکان کوي دغه څه نو دا به سره لګي علی زعمهم بس خبره به آسان شي دې ځنه دا خبره بس یاد کا دا به وروسته ډیر ځایونو کې په کار شي او ډیر مشکل به په دې باندې حل کیږي او کله کله به قران بیا اظهار مو کی تزعمون زعمتم دا بزه قران بیا وی نو على زعمهم که بس خبر اخلاص ولا خا يخادعون الله على زعمهم دی دوکا کوي د الله سره په خپل ګمان چې الله هم دوکا کوي او الذين امنوا او د مؤمنانو سره مؤمن اخو حدیث کی راضی غیر کریم ان کا نام سادہ سڑے دے دو ککی کی زرخ نو دا خو دو ککی کی دے کہ اسے اشکال نہیں چلے خو اللہ خو نہ دو ککی خو دی خپل کوشش کی یا د دو گمان دا دے دا د اولنی قباحت پا اظہار د ایمان کی گور نور کو لائے طرف تک چې دا اظهار د ایمان دی د پاره کوي چې دوکه کول کوي نو کو دا دو صفات کې الله لره په خپل ګمان دوکه ور کوي او مؤمن له په خپل ګمان دوکه ور کوي خو مؤمن خو دوکه کوي خو الله وی دا دواړه نه دوکه کوي جواب د الله ګوره دا وی ځان سره دوکه وکړه نو په دې وجه دا یو صفت شمار کا او کو دوی شمار نه هم څه باک نشته دی هغې له وجه شته کنه چې د الله سره دوکه ځان لده او د مؤمن سره دوکه ځان لده